السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ستریم شیش په مو په خیر دا باسین اف ام ریډیو نت ورک دیو زخه ستره مانم خبرنامه درته ویم شروع کوم په نامه د الله چې بخون کې او مهربان دي نن د چهارشنبه ورځ ده د هجری کال 1415 سلويخ د ذوالقعده د میاشتې شلمه د بکرمی کال 2001 اتیا د جیټ د میاشتې 13 او د ایسوی کال 2000 سلی رښت د مئی د میاشتې یو کم دیرشمه نیټه ده اول درته ویم د خبرونو د سر ټکی دا پاکستان تحریک انصاف بانی عمران خان او بشرا بی بی عدت نکاح کیس د اسلام آباد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شاہرخ ارجمند د بانی پی ٹی آئی او بشرا بی بی عدت نکاح کیس کے سزا خلاف پاپیلونو محفوظ فیصلے اور انہوں نے بغیر لاڑا لاہور ہائی کورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان ته د چیف جسٹس نوٹیفیکیشن تر مخه پنجاب کے اضافی ٹریبیونلز ججانو تعینات کولو حکم ورکڑے دے دا داخله چارو وفاقی وزیر محسن نقوی د یورپ په دوره برطانیې ته روان شوی دی نړیوال مارکیټ د کمی روجان پوجا پاکستان کې د پټرول په قیمت کې د یو لیټر په سر 0.5 پیسې د نور کمی امکان دی انټر بینک د ډالر په قیمت کې د 1400 پیسو کمی شوی دی دا ملک په صرافه مارکیټونو کې د سرو زرو یو تولی په قیمت کې د 2400 روپو اضافه وشو پاکستان شوګر ملز اسوسییشن په یو ځل د چینی برآمد کولو فیصله کړې ده ولې وزارت تجارت د فیصلې مزاحمت کړې ده او د صوبې په مختلفو برخو کې راتلونکي شواروز کې د تاو نور زیاتېدو امکان دی ده او دا شانت نور خبرونه هم د نن د خبرنامې برخه ده دا خبرونه د سرټکی تاسو اورید او سه درته په تفصیل سره ویم دا بانی پی ٹی آئی عمران خان او بشرا بی بی عدت نکاح کیس د اسلام آباد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شاہرخ ارجمند د بانی پی ٹی آئی عمران خان او بشرا بی بی عدت نکاح کیس کے سزا خلاف پاپیلونو محفوظ فیصلہ اور انہوں نے بغیر لاڑ د سزا خلاف پا دائر اپیلونو سماعت سیشن جج شاہرخ ارجمند کڑے دے عدالت پا کمرہ کی د شور پوجا سیشن جج فیصلے اور بغیر چیمبر تلاڑو په عدت نکاح کې د نکاح کې سماعت د پاره د پیښې دوران د پیښې وکیلانو په خبرمانی کا حمله کړی ده خبرمانی کې د سماعت د پاره په احاطه عدالت کې داخل شو هغه دوران د پیښې وکیلانو په هغه گزارونه وکړه د خبرمانی کا سره موجود وکیلانو هغه بچ کړی دی او د نن عدالت ته بوتلې دی عدت نکاح کې سزاګانو خلاف اپیلونو باندې په فیصله نه اورولو د پی ٹی آئی رهنما رد عمل مخې ته رالو په جج باندې د کیس نه اورولو دباو چولې شوی دی په عدالت کې خبرمانی کا نامناسب الفاظ استعمال کړي دي د بیرسٹر گوہر وینا وینن فیصله اورولو پروسیکیوټر موجود نه وو لاہور ہائی کورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان ته د چیف جسٹس نوٹیفیکیشن تر مخه پنجاب کې اضافی ٹریبیونلز ججانو تعینات کولو حکم ورکړی دی لاہور ہائی کورٹ جسٹس شاہد کریم ٹریبیونلز ججانو تعینات په حق لا کیس محفوظ فیصله او رولو سره د سلمان اکرم او عمر هاشم درخواستونه منظور ک درخواستونو کې د اضافی ٹریبیونلز جوړولو استدعا شوی و وفاقی حکومت 15 ورځې وړاندې د اسلام آباد نه د بدرک شوی شاعر او صحافی احمد فراد گرفتار ظاہرہ کڑے دا اسلام آباد ہائی کورٹ کے دا کشمیری شاعر احمد فرحاد راخلا سولو پا درخواست دا سماعت دوران اٹرنی جنرل عدالت ویلی دی چھ احمد فرحاد گرفتار دے اور آزاد کشمیر پولیس پتا ویل کے دے اٹرنی جنرل دا پولیس رپورٹم پا عدالت کے پیش کڑے دے نیب د بحریہ ٹاؤن پینٹے پا دفتر چاپا والے دا چسم موشی ابا وعدہ معاف گواہ نہ جوڑے گی دا بحریہ ٹاؤن دا مالک ملک ریاض وینا وی القادر یونیورسٹی د زمک پاک تحقیقات شروع شوی دی دا بحریہ ٹاؤن مالک ملک ریاض د سلو رسو اتو پنزوس کنال زمکا دا القادر ٹرسٹ یونیورسٹی دا پارا ورکڑے دا دا پی ٹی آئی بانی عمران خان و بشرا بی بی دا القادر یونیورسٹی ٹرسٹی دی د سن سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن یو ځل بیا د پی ٹی آئی په بانی سخت تنقید کړی دی د بانی پی ٹی آئی عمران خان سوشل میډیا اکاؤنٹ د اډیالا جیل نه آپریټ کیږي کله چې د اکاؤنٹ نه ویډیو شیئر شو په کار وچه هغوی ویډیو ډیلیټ کړې وه د شرجیل میمن وینا وایي د پی ٹی آئی بانی عمران خان د خلکو سلویخ ارب روپے قرضې معاف کړي دي نیب فیڈرل بورډ آف ریونیو ایف بی آر او اینٹی کرپشن لا ایکشن اغستل پکار دي داغه نواز شریف سره د 15 کالو نه ذاتی تعلقات دی او د همیشه د پاره وای کله حکومت منډیټ مشکوکی ملک ور سره نشي چلے دی د پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی وینا وی بنیادی معاملا بټی کول وی غنی مشکلات نورم سی واقع دی شي د سیاست سره متفق نیمه کم چې مسلم لیگ نون اختیار کړي دی اې د عام ولس د رائے حق کی دی داخله وزیر محسن نقوی د مرګ له غرونو کې په 15 ځانو کې د لګیدلې اور د تحقیقاتو کولو حکم ورکړی دی د کورونو چارو وفاقي وزیر محسن نقوی د اور د پیښې د اف ای آر درج کولو هدایت کړی دی د پیښې پاک له محسن نقوی د سی ڈی اے چیئرمین او چیف کمشنر اسلام آباد سره رابطه هم کړې ده محسن نقوی ویلي دي چې 15 ځانو کې د لګیدلې اور تحقیقاتو د پاره دی کمیټي جوړه کړې شي
د داخله چارو وفاقي وزیر محسن نقوی د یورپ په دوره برتانی ته روان شوې ده. داخله وزیر به د برتانی نه پس اټلی او ویټیکن سیټی ته ځي، چرته چې باغ اهم ملاقاتونه کوي. داخله وزیر به د برتانی د وزیر داخله په شمول د اعلی حکام سره ملاقاتونه کوي. محسن نقوی به روم کې اطالوي داخله وزیر سره ملاقات کوي. محسن نقوی به ویټیکن سیټی کې د پوپ فرانسیس سره ملاقات کوي. د مسلم لیگ نون د صدر نواز شریف بیان باندې د پخوانی چیف جسټس ثاقب نثار رد عمل مخې ته رالو. د نواز شریف په بیان هیڅ وضاحت کول نه غواړم چې سر رښتیا دي هغه ټولو ته معلوم دي. د چا په وینا څه کېدای شي؟ د پخوانی چیف جسټس ثاقب نثار وینا وایي، هر یو تن ته اظهار رائے حاصله ده. نواز شریف په خپلو خیالاتو کې آزاد دی. دا ادارو خلاف نه بلکې د خلکو خلاف یو. که میډیا، عدلیه او ریاست په تنګ کوڅه کې گیر شوه، سخت نقصان به وشي. د پخوانی صدر عارف الوی وینا وایي، دغه دولس لوبغاړو شکریا ادا کوي کوم چې هغوی مشوري بانی پیچیای ویلي دي چې په 1921 کې د یحیی خان په وجه ډیر نقصان شوی و. نړیوال مارکیټ کې د کمی رجحان په وجه پاکستان کې د پټرولو په قیمت کې د یو لیټر په سر 0.5 پیسې د کمی امکان دی. یکم جون نه های سپیډ ډیزل قیمتونو کې 6.15 روپۍ د لیټر په سر د کمی تمه ده. نړیوال مارکیټ کې د پټرولو های سپیډ ډیزل قیمتونو کې بل ترتیب 3.15 ډالر او 2.10 فی بیرل د کمی تمه ده. انټر بینک کې د ډالر په قیمت کې د 1400 پیسو کمی شوه. د کمی کې دوسر د ډالر قیمت 228 روپو او 1400 پیسو تر اپری وته. بل خو پاکستان سٹاک مارکیټ کې د مندی رجحان په نظر راغلی دی. 100 انډیکس کې د 201 کم او 1 پوینټونو کمی شوه. دی کمی کې دوسر انډیکس 15278 روپو تر اپری وته. د ملک په صرافه مارکیټونو کې د سرو زرو یو تولی په قیمت کې د 2400 روپو اضافه وشوه. اضافه کې دو سره د سرو زرو یو تولی قیمت 2,22,200 روپو ته رسیدو. د 10 ګرامه سرو زرو په قیمت کې هم د 2,850 روپو اضافه شوې ده، چې ورسره قیمت 2,08,080 روپو ته رسیدو. پاکستان شوګر ملز اسوسییشن په یو ځل د چینی برآمد کولو فیصله کړې ده. ولې وزارت تجارت د فیصلې مزاحمت وکړو؟ وزارت تجارت به دا معامله نن شوګر ایڈوایزری بورډ مخې ته وړاندې کولو نه پس بیا بیا میږدي. د پاکستان شوګر ملز اسوسییشن دا ډخه د 15 میټریک ټنه سرپلس چینو د برآمد کولو نه ګټې ترلاسه کولو لپاره تیاری شوې ده. بلخوا وزیر اعظم شهباز شریف هدایت کړی دی چې د چینو قیمت د 1,60 روپو د کیلو نه زیات نه دی په کار. د بلوچستان په ضلع واشک کې د مسافرو بس د ټرافیک پیښې ښکار شو. په پیښه کې 38 تنان مړه او ګڼ سخت ژوبل شوه. پیښه د بس ټیر چاودېدو په وجه شوې ده. د مسافرو بس د ګوادر نه کویټې ته روانو. د پیښې په نتیجه کې بس جوړې کندې ته پرېوتو. د پیښې نه پس امدادي کارکوونکو د پیښې ځای ته ځان ورسو او امدادي کارونه یې شروع کړه. د امدادي کارکوونکو د اړخه مړي او ژوبل تنان هسپتال ته وړلې شوې دي. د پاکستان او سنت لوشیا ترمنځ په باضابطه توګه سفارتي تعلقات قائم کړی شوی دي. نیویارک غونډه کې شبي په دې کې ملګرو ملتونو کې د پاکستان مستقل مندوب منیر اکرم او سنت لوشیا هم منصب سفیر ترمنځ په اعلامیه لاسلیک شوی دی. منیر اکرم ویلي، سفارتي تعلقات جوړولو کې به تجارت، سیاسي مرستې او د سیلګرې څانګو ته زیاته فائده ملوشي. نن سره د پاکستان په ټولو دنیا کې د ملګرو ملتونو د امن دستو عالمی ورځو مانځلې شوه. پاکستانی قام هغه بادرو ته خراج تحسین پیش کوي کوم چې په ټولو دنیا کې د ملګرو ملتونو امن مشنز کې خدمات ترسره کوي. دا ورځ د ملګرو ملتونو د امن برقرار ساتلو کوششونو، انساني مصیبتونو خاتمې، جنگونو او شخړو ښکار ملکونو کې ګټور امن او امان صورتحال قائمولو د عزم عکاسي کوي. پاکستان د ملګرو ملتونو امن مشن کې د فوج په ذریعه د ټولو نه زیات مرسته کوونکې ملک دی. د پاکستان سند رجمنټ سره تعلق لرونکي میجر فرقان یو بادر افسر دی. اپاتشتمه جنوري کال 2024 کې د ملګرو ملتونو د اړخه جنوبي سودان سره نږدې علاقه کې د اپریشن دوران د ګڼ شمېر تنانو ژوند بچ کړی او په خپله سخت ژوبل شوی و. دا وخت 3 میلیون افغان ماشومان د خوراک نشټوالی ښکار دي، چې پکې د 1 میلیون ماشومان مرسته کولی شي. د نړیوال فوډ پروګرام رپورت کې ویلي شوی دي چې افغانستان لپاره بجټ کې تیر کال کمی شوی و. د مالی بحران د ټولو نه سوا د بو په ماشومانو دی. بلخوا د ماشومانو امدادي تنظیم ویلي دي چې افغانستان کې هر کال 300 ماشومان د لوږې او مشکلاتو سره مخ کیږي. د سعودي عرب فرماروان شاه سلمان بن عبدالعزیز 2320 عازمین حج قربتوب شاهی فرمان جاری کړی دی، کوم کې چې د فلسطین متاثرین هم شامل دي. جاری شوی شاهی فرمان کې ویلي شوی دي چې حج کال 2024 کې د اسرائیل حملو کې د شهیدانو، جوبلو او یا جیلونو کې د قید فلسطینیانو د کورنو زر تنان به حج ادا کوي. د ملګرو ملتونو جنرل سیکرټری انتونیو رفع کې جاری جاریت کې په سختو ټکو کې غندنه کړې ده. ویلي دي چې غزه کې جاري وحشت به اوس درولي. رفع کې په سونو بېګنا فلسطینیان مړه شوي دي. غزه کې اوس یو ځای محفوظ نه دی پاتې شوی. اسرائیل د ظلم بند کې
اسلامی تعاون تنظیم غزه په ټیرفه کې د عامو تنانو په قتل عام غندنه او د ملګرو ملتونو سلامتی کونسل نه د خپل ذمہوارو سنبالولو غوښتنه وکړه. اسلامی تعاون تنظیم د عامو تنانو قتل عام عملی جنگی او انسانیت خلاف جرم او ریاستی منظم ترهګری ګرځولې ده. په رفه کې د کینیډین خارجه چارو وزیر میلانی جولی په فوري توګه د جنگبندۍ غوښتنه کړې ده. ویلي دي چې مظلوم فلسطینیان قتل عام به په یو صورت کې نشي قبلولې. په امریکا کې جنگی جاز راغورځېدو د کم په نتیجه کې چې پایلټ د مرګ نه بچ او سخت جوبل شوی دی. د پیښې نه پس جاز په مکمله توګه تباه شو. په جاز کې د پایلټ نه علاوه نور څوک نه وو. د پیښې ځای ته امدادي ټیمونو ځان ورسو او جوبل پایلټ یې مقامي هسپتال ته یووړو. او اوس نور کمی خبرونه شامل هم د الیکشن اکټ ترمیمی آرډیننس فارم اوه سلویخت د حکومت تحفظ دپاره دی. نومبی الیکشن سره په شریکه فارم اوه سلویخت په ذریعه جعلي حکومت جوړ شوی دی. اوس ریټایر ججان الیکشن ټریبیونل کې شاملولو دپاره آرډیننس جاری شوی دی. د اطلاعاتو د سلاحکار بیرسټر محمد علی سیف وینا وایي د تور قانون آرډیننس هغې په مکمله توګه رد کوي. د پیښور سربند تاڼې په حدونو کې نامعلومه وسلوالو په ډزو سره اسسټنټ سب انسپکټر شهید کو. د نامعلومه وسلوالو په ډزو کې یو لاروی هم جوبل شوی دی. د پولیس تر مخه اسسټنټ سب انسپکټر حیات آباد ته ډیوټۍ له روانو چې په لاره کې نامعلومه وسلوالو په نښه کو. د ډزو نه پس پولیس د پیښې ځای ته ځان ورسو او علاقه په خپله ولکه کې واغسته. د پیښور سربند تاڼې په حدونو کې نامعلومه وسلوالو په ډزو سره دغه اسسټنټ سب انسپکټر شهید کړی دی او هغې نه پس دغلته خلکو احتجاج شروع کړی دی. ویلي دي چې پولیس ته دم تحفظ ورکړی شي. د مردان په غازی بابا چوک کې وسلوالو په یو ګاډي ډز یو کې. د ډزو په نتیجه کې یو تن مړ او د پولیس ای ایس آی په شمول درې تنان جوبل شوي دي. د پولیس تر مخه د پیښې نه پس ملزمان وتښتېده. پولیس د ارشد حسین او محمد حسین ملزمانو خلاف مقدمه درج کړې ده. پیښه د پخوانۍ دښمنۍ په نتیجه کې مخې ته راغله. کوزه کورمه صدا علاقه کې د زهریلا چپس خوړو په وجه یو ماشوم مړ شو. د ماشوم مور او خور په هسپتال کې داخل کړی شوي دي. د مقامي سړیو تر مخه ماشوم د نږدې دوکان نه چپس اخیستي وو. د کم خوړو سره چې د ماشوم د هغه د مور او خور حالت خراب شو. د شمالي وزیرستان په تحصیل رزمک کې نامعلومه تنانو د جنکو ذاتي مسکول ته اور لګو. شاخیمار کلی کې نامعلومه تنانو سکول ته دننه شوه او ټوله ودانۍ ته اور لګو. اور لګولو سره په سکول کې موجود فرنیچر او نور ټول سامان وسوځېدو. وړاندې هم نامعلومه وسلوالو د روان کال مارچ په میاشت کې په هغه سکول ډزې کړې وې. د پیښور شالم پول اوسیدونکي د بجلی غیر اعلاني او ناروا لوډ شیډنګ په وجه تنګې لرایله. د شالم پول اوسیدونکو ویلي دي چې د بجلی لوډ شیډنګ دورانیه د لسو نه تر دولسو ګنټو رسېدلې ده. د بجلی نشتوالي په وجه د علاقې خلک ګڼ شمېر ستونزو سره مخ شوي دي. ضلع خیبر لنډی کوتل کې د غیر اعلانیه بجلی بندیز نه تنګ ولس د ګریډ سټیشن ته ورداخل شوه او په ګریډ سټیشن کې احتجاجي پرلتو غځو. احتجاج کوونکو د ټولو فیډرو بجلی بنده کو. ویلي دي چې د بیا بیا لوزنامو او احتجاجونو باوجود د بجلی مسله حل کیږي نه. ټیسکو سره د شپږو ګنټو بجلی ورکولو معاهده شوې وه. صرف دوه ګنټې بجلی ورکوي. پیښور کې سرکاری ملازمینو په تنخواګانو کې د لس فیصد اضافې خلاف په اسمبلی چوک کې احتجاج کړی دی. احتجاج کې د ټولې صوبې نه راغلو سرکاري ملازمینو ګډون وکړو. مظاهرینو د حکومت خلاف سخت نارابازي وکړه. ویلي دي چې د ایم پی ایس په تنخواګانو کې 300% اضافه شوې ده. ولې د ګرانۍ په دې دور کې د سرکاري ملازمینو په تنخواګانو کې صرف او صرف 10% اضافه شوې ده. په چارسده کې د محکمې تعلیم کلرکانو په تنخواګانو مراتو کې د اضافې په لړ کې احتجاجي مظاهره وکړه او قلم چوڑ هړتال یې شروع کړو. مظاهرینو په تنخواګانو کې 10% اضافه مسترد کړو. ویلي دي چې صوبایي حکومت په خپلو تنخواګانو کې 300% اضافه کوي او د سرکاري ملازمینو په تنخواګانو کې لبی 10% اضافه زموږ معاشي قتل دی. د سوابق په بچا خان میډیکل کمپلیکس شاه منصور کې د صحت سہولتونو نشتوالي په وجه مریضان د سختو ستونزو سره مخ شو. هسپتال کې موجود سی ټی سکین، میموګرافي او د انډوسکوپي ماشینان خراب پراته دي چې په وجه مریضان په پرایویټ لیبارټرو کې په ټیسټونو او سی ټی سکین کولو مجبور دي. د سوات سیدو شریف علاقه کې زنانو د پاره د پرانستو کچرو تابع شو. د علاقې زنانو خپل مسلې وړاندې کې. ضلع انتظامی دړه د مسلو حل کولو احکامات هم جاري شو. زنانو په کور دننه د روزګار ورکولو د پاره د ګامونو پورته کولو غوښتنه وکړه. ویلي دي چې د زنانو با اختیاره او با روزګار جوړولو د پاره په کورونو کې دننه د هنر انتظام کول پکار دي. د کوز دیر چکدرې سره نږدې د غزو اوسکی په غرونو او ځنګلاتو باندې د نامعلومه وجوهاتو په وجه اور لګېدو. کوم چې ټول غر په خپله ولکه کې اغېستې دی. د ریسکیو ذریعو تر مخه د کوز دیر او ضلع ملکنډ ریسکیو ټیمونه د تیرو 14 ګنټو نه د جدید ټیکنالوژي نه بغیر په روایتي طریقو سره په اور مړ کولو کې مصروف دي. ایمرجنسي افسر د ریسکیو اهلکارو چوټیانې منسوخ کړي دي. پاکستان کوست ګارد د منشیاتو سمګلینګ مخنیوي په سلسله کې د اوتل په علاقه کې کاروایی کړې ده. د کاروایی دوران کوچ نه کراچۍ ته تلونکي کوچ نه 2001
لس کیلوګرام چالیا برآمد شوی دی. متعلقه ادارو چالیا او کوچ قبضه کې اغستې دی او کاروي شروع کړې ده. ملکی معیشت د پاره دغه سلسله ضروری دی. لوبه د آسترالیا کرکټ ټیم په خوانی لوبغاړي میتیو هډنم د ټي 20 ورلد کپ 2024 نه د پاکستان کرکټ ټیم د خپل ټاپ 4 ټیمونو نه بار کړی شوی دی. کېدی شي چې بھارت، انګلینڈ، آسٹریلیا او جنوبی افریقا ټاپ 4 ټیمونه جوړ شي. بابر اعظم، محمد رضوان او فخر زمان د بیٹنگ لائن د ملاړو کې دي. که فیلډنګ کې غوروالی راوستې شي نو پاکستان ټاپ 4 کې شاملې دي شي د هډن وینا. او شاخره کې دادی د موسم حال د خیبر پختونخوا سرخار پیښور او نورو خوشو علاقو کې د ګرمۍ زور زیات شوی دی. د موسمیاتو محکمې د اړخه د خیبر پختونخوا په میداني او غریزو علاقو کې پاسمان د وریځو خورېدو امکان دی. پیښور او خوشو علاقو کې به نور سبا سهار 4:00 د پاسه 15 بجې را مخامخ کیږي او سبا ماښام به 9:00 د پاسه 10 بجې پنا کیږي. دا وه تر دې دمه خبرنامه په مخمخه. د نورو خبرونو معلوماتو دپاره اباسین اف ام ریډیو نیټورک سره اوسئ او رښتیا زموږ ویب سایټ مو ګورئ www.abaseenradio.pk. Thank you.